د لوی او مهربان خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1403 کال د چنګاښ 18مه نیټه ده. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. له تاکایوچي سره د اسلامي امارت د سیاسي مرستیال ملاقات. د جاپان سفیر په افغانستان کې له نشهیي توکو سره د مبارزې لپاره 10 میلیونه ډالره ځانګړي کړي دي. په هیواد کې له 10 میلیونو څخه د زیاتو مخابراتي سیم کارتونو قانوني ثبتېدل. په کابل کې د 80 سلنه سیم کارتونو د ثبت بهیر بشپړ شوی دی. او په غزه کې د لوږې له امله د یو 6 کلن ماشوم شهادت. په تیرو 24 ساعتونو کې تر 50 ډیر کسان شهیدان شوي دي. زه صادق فروتن یم. دا هم بشپړ خبرونه. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د جاپان له سفیر تاکایوشي کورومایا سره کتلي. د ارګ له لوري په خپره سوي خبرپاڼه کې راغلي چې په دغه کتنه کې د جاپان سفیر د دوحې په 3مه غونډه کې د اسلامي امارت د استازو ګډون اغیزناک یاد کړی او له خصوصي سکتور او د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخو کې پر خپلې همکارۍ ټینګار کړی دی. د جاپان سفیر ویلي په افغانستان کې له نشهیي توکو سره د مبارزې لپاره 10 میلیون ډالر ځانګړي کړي دي. اخوا د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر هم د دوحې 3مه غونډه مهمه بللې او له نورو هیوادونو هم په پورتنیو برخو کې د لاسنیوي غوښتنه کړې ده. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وایي چې دغه وزارت د سیم کارتونو طرز العمل د پلي کولو له پیل تر دې مهاله 10 میلیونه مخابراتي سیم کارتونه په قانوني ډول ثبت او راجستر شوي دي. د یاد وزارت په وینا کابل کې د سیم کارتونو د ثبت لړۍ 80 سلنه بشپړه شوې او پاته 40 سلنه به هم لنډو څو میاشتو کې بشپړه شي. دغه وزارت افغانستان کې کابو ټول فعال سیم کارتونه 20 میلیونه ښودلي دي. او په یو بل خبر کې د پکتیکا په خیرکوټ ولسوالۍ کې د 3 میلیونه او 290 زره افغانیو په لګښت د اوبو د یوه کوچني ذخیروي بند چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه بند د 8380 متر مکعب اوبو ذخیره کولو ظرفیت لري چې ورسره به د دغې سیمې اوسیدونکو د اوبو ستونزې حل او تر ځمکې لاندې اوبو کچه به لوړه شي. او په پای کې د نړۍ څخه یو شمېر رسنیو خبر ورکړی چې د غزې په مرکز الاقصی روغتون کې یو 6 کلن ماشوم د لوږې د اوبو د کمښت او د طبي وسایلو د نشتوالي له امله شهید شوی دی. د یادولو وړ ده چې د دغه ماشوم په شهادت سره په غزه کې د لوږې له امله د شهیدانو شمېر 40 تنو ته لوړ سو. د الجزیرې تلویزیوني شبکې د غزې د یو شمېر روغتیایي سرچینو له قوله خبر ورکړی چې په تیرو 24 ساعتونو کې د اسرائیلو یرغلګرو د بریدونو له امله 54 تنه فلسطینیان شهیدان شوي او لسګونه نور نادره کړي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.